شیخ صاحب محترم د روژې فضیلتونو که ذکر کړی شي او د ملګرو ته چې څه فضیلتونه په حدیثو کې ذکر دي لنډ؟ روژې فضیلتونه په حدیثو کې ډیر زیات دي او د هغې اولنۍ فضیلت د روژې دا دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي و رب العالمین فرمایي کل عمل ابن آدم یضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. د بني آدم هر یو عمل الله یو د لس چند نوالا یو تر 200 چند پورې زیاتوي معلوم دی، لکن د روژې د اجر مقدار چاته معلوم نه دی. یا رب کائنات فرمایي روژه زما عبادت دی او زه د دې روژې بدله ورکوم. ټول عبادتونه الله لکېږي، لکن د روژې نسبت چې ځان ته کړی دی دې کې کمال دا دی، فایده دا ده چې یعنی زما د عظمت او زما د لویۍ سره چې څومره اجر وي هغومره اجر به زه ورکوم. ځکه روژه کې انسان د ټولو ګناهونو ناروا او حرامو نه صبر کوي او الله قرآن کې فرمایي انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. د روژې یو دویم فضیلت او بهتري دا ده چې ټولو مؤمنانو د زړه ارمان دی چې الله رب العالمین ما جنت ته داخل کړي او د جهنم نه نجات راکړي او جهنم نه د بچاو یو بهترین ډال هغه روژه ده. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الصوم جنه، روژه د انسان د پاره د جهنم د اور نه ډال دی. په بل روایت کې جنة من النار كجنة احدكم من القتال. د روژې یو بهترین عظمت او شرف دا دی چې د دې روژې په وجه باندې انسان جنت ته داخليږي، بلکې د جنت کې یو بهترینه دروازه الله صرف د دې روژهدارو د پاره تعین کړې ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی ان فی الجنة لباب يدعى الريان يدخل منه الصائمون. جنت کې یو دروازه ده چې ته صرف ریان ویل کېدل شي، هغه نه صرف روژهدار داخليږي. او روژه داسې یو عبادت دی چې د انسان ټول اندامونه الله ته متوجه کوي، سترګې به د الله د حکم مطابق وي، ژبه موافق، غوږونه موافق. او روژه د انسان د پاره د دې نفس کې د تقوا صفت پیدا کوي. ځکه قرآن کې الله فرمایي لعلکم تتقون. روژه په دې بنیاد باندې تاسو ونیسئ چې په تاسو کې تقوا پیدا شي. د روژې نور ډېر بهترین فضیلتونه دي، ځکه یو روایت کې داسې راغلي دي چې کوم یو من اعطش نفسه في يوم صائم سقاه الله عز وجل يوم العطش الاكبر. کوم یو انسان چې یو ورځ د الله د رضا د پاره ځان تږی کړ، الله به په هغه سخته ورځ باندې الله تبارک وتعالى د اوبو ورکړي او د اوبو انتظام به وکړي. بهترین عبادت. Don't forget to like, share and subscribe. Rana Studio Podcast.